د سټانډرډ ملي ادارې څلورویشت ټانکره بې کیفیته ډیزل بیرته ایران ته مسترد کړل. د سټانډرډ ملي ادارې ایران هیواد ته د څلورویشت ټانکره بې کیفیته ډیزلو د بیرته مسترد کولو خبر ورکړی دی. د ادارې د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي چې د هرات ولایت په اسلام قلعه بندر کې څلورویشت ټانکره بې کیفیته تیل یعنې ډیزل چې د دې ادارې له سټانډرډونو سره یې مطابقت نه درلود بیرته ایران هیواد ته مسترد کړل. خبر پاڼه زیاتوي چې په دې وروستیو کې سټانډرډ ملي ادارې په خورا جدیت د بې کیفیته تیلو د واردولو د مخنیوي لپاره عملي ګامونه پورته کړي. یو د ادارې له ټولو سوداګرو څخه غوښتنه کړې چې هیواد ته با کیفیته توکي وارد کړي، کنه نو له ورته قانوني چلند سره به مخ شي. ننګرهار کې پر 1500 کورنیو مرستې وویشل شوې. په افغانستان کې د اسلامي همکارۍ نړیوال سازمان استازولۍ له سرې میاشتې ټولنې سره په همغږۍ او د ملک سلمان خیریه بنسټ په مالي ملاتړ د ننګرهار ولایت په للپورې ولسوالۍ کې پر 1500 اړمنو کورنیو د خوراکي توکو مرستې وویشلې. په یاده مرسته کې 1500 د خوراکي توکو بستې شاملې وې چې هر بسته یې 28 کیلو وزن لري. د اسلامي همکارۍ سازمان استازولۍ ویلي چې یاده مرسته به د افغانستان په 25 ولایتونو کې د یو کال په اوږدو کې وڅلوېږ زره وڅلور سوه کورنیو ته وویشل شي. سرچینې زیاته کړې چې په مرسته کې هرې کورنۍ 40 کیلو اوړو، 15 کیلو وریجې، 15 کیلو لوبیا، 15 کیلو بوره، 15 لیټر غوړي او 2 کیلو خورما وویشل شوه. بغلان کې وټنه د نشې توکو د پلور په تور ونیول شول. د بغلان امنیتي مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې وټنه د نشې توکو د پلور په تور نیولې دي. د دغه ولایت امنیت قمندانۍ پر خپل ټوئیټر پاڼه لیکلي چې امنیتي ځواکونه یې د دغه ولایت په بیلابیلو سیمو کې وټنه د نشې توکو د پلور په تور نیولې دي. سرچینې زیاته کړې چې له نیول شویو کسانو څخه یو اندازه چرس، پودر او ټابلیټ کا ګولۍ هم ترلاسه شوې دي.